کہ توحید بیان ہوا. نو قال اوے اللہ پاک کہ بے شک ذکر زون کے متا لرا طول خلق دا پارا امام پیشوا او مقتدا او رہنما. نو ددی مانا دادا کہ ددی نہ بعد کہ سمر پیغمبران راغلی دی نو داد ابراہیم علیہ السلام پہ اولاد تھی نو دا امام الانبیاء مراد شو ابو الانبیاء مراد شو دا پیغمبران اپلا امامت بستا پا خاندان پوری ہی پا آخرہ پوری قیمت اپ دا سمودری پوری بنی اسرائیلو تا امامت حاصلو او بیا چلے امامت منتقل شو امت دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا او دا قیمت پوری جاری دے بل امت نرل او محمد علیہ السلام ام دا ابراہیم اولاد دے او بنی اسرائیل ام دا اولاد سمجھ دادا مامخ کی تفصیل بیان کرے. ابراہیم نہ رستو دا سے پیغمبر نہ دے راغلے چی داغل نسب نہ نئی داغل اولاد نہ نئی نو دالوی منصب دے امام دا انبیاء او ابو الانبیاء ورنہ مطلق پیغمبری خوبت دی آزمائش نمخ کی ورکڑی وا اول پیغمبری ورکڑ اللہ نبیائی وطا آزمائش را گئے نبیاد امامان سے مراد دے امامت دا انبیاء او ابوت ابوت دا انبیاء نٹول انبیاء پلار دے او نکر دے ابو الانبیاء دے او خلیل الرحمن اگر کی پا درجہ و مرتبہ دا رسول اللہ دا ابراہیم علیہ السلام نے زیادہ دا دا نوسی درجہ کر دا نکنہ اوچتش واغا یو خصوصی فضیلت دے چاہا ابراہیم علیہ السلام تا حاصل دے کہ پیغمبران دے نبات طول دا غب اولاد کی دی او دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبات خود دا غب اولاد کی خصوص پیغمبر میں دے تیر شے او پیغمبری ختم شے نو پدے خاص صفت کے ابراہیم علیہ السلام دا محمد علیہ السلام نموچت دے چاہا نکن پیغمبرانو دے لیکن نور فضائل دی مجموعی فضائل کے پاغے کی محمد الرسول اللہ درجہ دا طول انبیاء نہ اچتا دا ابراہیم علیہ السلام نہ ہم اچتا دا اگر کن وسیل ہے دا دا امام آپا مانا میں پوئے کر قالا ویلیو ابراہیم علیہ السلام چی ومن ذریتی واجعل من ذریتی او اگر زوا امامان زما دا اولادنا قال اللہ پاک ویلی کہ لا ینال عہد الظالمین نرسی وعدہ زما ظالمانو تا دا دا امامت دا وعدہ چی ما اکڑا تا سرا نداستا اولاد وی خود ظالمانی نو اغیتا بدا وعدہ زما نرسی دا وعدہ میں لاغوی دا پارا نظر اگر استا اولاد بھی خود ظالمانی نہ مستحقین دا امامت میں نہیں ہو کہ بچا مسلط سی نہ با عذابی دا عذاب پہ طور بنے خو ظالمانوں میں اللہ مسلط گئی خو اہل ب نہیں میرٹ سرب برابر نہیں ظالم اہل دا امامت نہ دے اگر کہ ابراہیم علیہ السلام دا نسل نہ بھی اگر کہ پیغمبر اولاد ہی امام جساس حنفی و احکام القرآن تفسیر احکام القرآن کی دا لا ینال عہد الظالمین پر تفسیر کے لکھ لی کہ ان الفاسق لا یکون خلیفۃ ولا یکون حاکما کما لا تقبل شہادته وخبره. فاسق نہ دے مستحق دا خلیفہ جوڑے دلو او نشی جوڑے دلے حاکم
سنگ چل فاسق گواہی او خبر نہ قبلی کی او مردود شہادت دے او دا فاسق پا گواہ بقاضی فیصلے نہ کری او چا خبر چال ورکی نو ہم پیر سری اعتماد ناراضی کے فاسق نہیں ندارن جی اغب حاکم و خلیفہ ہوں نہیں دا ٹول ملک سربراہ او دا ٹول مومنان و امیر المومنین و خلیفہ جوڑے دو اہل ہم نہ دے او دیو علاقی دا حاکم جوڑے دلو اہل ہم نہ دے فاسق ہو ذکر چی فاسق دا اللہ نا فرمانہ دے او دا اللہ نا باغی دے او مرتکب دا کبائر دے او تارک دا فرائض دے دا اللہ نا نیری نو آغی بنی اعتماد نشی کے دے چی دے با دا خپل امارت او دا خپل منصب تقاضی صحیح صحیح سر تا او رسول شی آغی نا یر دا دا فسق و فجور دا وجہ نا کہ دے با خیانتو کی او سرد علم با خیانتو کی ذکر چا اللہ نے نہیں یری نو ظالم عام دے سوچ کوئے ظالم کافر تا ہم وئی چخکارا کافر مشرک تا ہم وئی او ظالم اغی مومن تا ہم وئی چی مومن خوبی خفاسقی فرائض نہ ادا کئی کبائروں کی مبتلائی اور توبوں نہ اباسی اصلاح نفسم نہ کئی ادا فاسق الظالمین کے کفارم شامل دی اور مشرقینم شامل دی اور اغ مومنینم شامل دی کہ حغا عقیدتن خو مومن وی اور اقرارم کری وی خو فاسق و فاجر وی نو اغا اہل دا امامت او دا قیادت او دا سیادت او دا مشرع نہ دے خواہ دا خلیفہ او دا امیر پن منصبی او کہ دا قاضی پن منصبی او کہ دا مسجد دا مازو دا امامت پن منصبی ہمو فاسق دا مسجد دا امامت اہل ام نہ دے دا مازو امام باغا سرے جوڑے چھ کم از کم فاسق نہیں دا بل بحث دے کہ فاسق ہو خو کافر نہ ہو او آغا مخ کے شو تا موز اکو ور پسی نو آغا موز با ادا شی خو فاسق پسی موز مکروح دے نو مکروح موز صدا کئی اہل نہ دے دو امامت خود نا اہل با وجود مو دا مسجد امام مقرر کرے شو خلقو دا غلطے دا وجن یا پزور پہ قبضہ ہو کلا یا سی طراغ لیا ہو آغا مخ کے شوے ہو نظان نموز بنا کئی آغا پسی با کئی موز دے ادا شو خو مکروح موز دے او واجب دے معذولہ قول دا فاسق دا امامتنا خواہ دا مازا امامتی وی اکو دا ٹول ملک امامتی وی امامت سغراوی اکو امامت کمراہی دا مراد اہل ندے خو کلنا اہل مقرر شی لگلا پرویز چرا بنی مسلط دینو اہل خو ندے خو عمرن خو مسلط دینو دا اللہ عذاب نے چرا بنے مسلط کر دے ذکر چھے قوم اللہ خپل بندگان بنے کل رحم کئی اور کل والا عذاب گور کئی نو عذاب و سزا کل پری شکل راشی جنا اہل سڑے بے مقرد نا خو بیرنگیانم پر منگ بنی حکومتو نا کری دینو اہل خو نو خم مسئلہ یہ ذکر چھے شریعت کے معیار دا اہلیت سدے میرٹ سدے میرٹ ادا دے او باقی کل کل دا عذاب پا طور بنی نا اہل ہم مسلط شو لیکن چیز غیبی طاقت بنی اللہ تعالی خستان ظالمان لیرے کئی نا ترسو چیتے دا آگا لیرے کولو کوشش نہ کئی نو چی خلق غواری ظالم نا ظالم بے پہ مسلط کئی او چی خلق عادل غواری نا عادل براولی خو اہل عادل دے ظالم نا دے خواہ کافر بھی کہ مشرقی کہ منافقی او کہ ناسے فاسق فاجر انور مومنی اہل نا دے کم امامت آئے نو اللہ نم نہ دیا غصب پیغمبر ہم امام دے نو پیغمبری خو اللہ ورکی نو فاسق لہو نو ورکی پیغمبر خو معصومی خو امام پیغمبر تو ہم وئی اور امام دا مازا امام تو ہم وئی اور امام دا ٹول ملک امیر المومنین اور خلیفۃ المسلمین تو ہم وئی اور امام یو علاقی افسر و حاکم اور ماتحت امیر تم مفہوم عام ہے
او دا بلدیاتی امامان پکی هم شامل دی. یونین کونسل یہ وعدہ کری دا کارون دا پارا جوڑ شی بھی یو سڑے مشر شی اغم فاسق بنا جو رہے. ہاں کاغذ شریعت لو عالم نہیں نو خیر دے دیکھے چلتا فتوی خوب نہ ور کئی کچھ فاسق ہو نہیں فاسق ہو نہیں فاسق دا مشرے اہل نہ دے کہ دا توتن و مشریوی یا کہ دا کرون و مشریوی دا قاضی اور دا جج پہ شکل کی وی او کہ دا بل نم بنی وی نمونے عرص چی وی کچھ مشرے یا کاری نو آغا کہ اللہ نہ نیاری گی نو اہل نہ دے ذکر چاہ با خیانت کل دا اللہ نہ یوسرے نیاری گی او خوف خدا نہیں نو آغا دا خلق تا دا فیدی پا زیبا نقصان رسائی او مشریخ ورکرد چا فیدہ رسائی گوارا مشریوی کے لوئی وی فاسق اہل دا امامت نہ دے نو کافر خود نہ دے. دا دی آیت نہ ثابت کرے دا مفسرینو او دا جساس حوالہ میں دل در کرلا دی خبر دا پارا کہ ظالم و فاسق اہل دا امامت نہ دے نور دلائل موجود دی خودم دا خدا دلیل ذری بحث دے گا کہیں دلالی وائی دا آیت نہ دے نورم دے خدا آیتم دلیل دے نو جساس ہوئی جنہی دی آیت نہ دا معلوم شو. امام فخر الدین رازی تفسیر کبیر کے ہمدق سے فرمائی لی دی احتج بها الجمهور على ان الفاسق لا يصلح ان يعقد له الامامه. بدی آیت لا ینال احد الظالمین بنی استدلال کرے دے جمہور یعنی اکثر علماء او مفسرین او فقہا بدی مسئلہ باندھی کہ فاسق لائق نہ دے کہ دا حق امامت او قیادت تسلیم کرے شی او دا حق امامت منعقد شی او دا حق امارت و حکومت منعقد شی او خلق بیعتو کی اہل ند. امام قرطبی رحمہ اللہ تبارک و تعالی تفسیر قرطبی کی ددی آیت فضیل کی لکھی کہ قال ابن خویز منداد قال ابن خویز منداد داد مالکی دا فقہ مالکی ممتاز عالم تیر شوئے دے فقہ مالکی ممتاز عالم تیر شوئے دے ابن خویز منداد اقرطبی ہم دا فقہ مالکی قائلو مالکی المسلک امام قرطبی نو اغوی چی قال ابن خویز منداد وکل من کان ظالما لم یکن نبیا ولا خلیفة ولا حاکما ولا مفتیا ولا امام صلاة ولا یقبل عنہ ما یرویہ عن صاحب الشریعت ولا تقبل شهادته في الاحكام غير انه لا يعزل بفسقه حتى يعزله اهل الحل والعقد. تفسير قرطبي ابن خويز منداد مالكي وائي او دا زانے نوئی دا دی آیت پا بنیادے وئی پا دلیل خبرہ کئی کہیں اسے خود عالم خبرہ دلیل نہ ترسو جو دا آغا خپل قول دا پارا دلیل پیش نکینو دلیل دے کہ سوک چی ظالمی
هغه به نبی نه وي ځکه نبی معصوم وي. او څوک چې ظالم وي نو هغه به مستحق د خلافت نه وي، خلیفہ هغه نشي جوړېدی، ماتحت حاکم هم نشي جوړېدی، او فاسق او ظالم مفتی هم نشي جوړېدی. اهل نه دی چې ته د مفتی په منصب باندې تقرر وکړي، کنی دیدا و دانسته به غلطه فتوا ورکړي، ځکه د الله نه نه یریږي، پوهېږي به مسله به غلطه بیان کړي د بل د خوشحالولو دپاره. لکه بعضې مفتیانو فتوا ورکړې وه چې د بېنظیرې حکومت جایز دی او د ښځې حکومت روا دی، دا بعضو فتوا ورکړې وه. د اخباراتو کې صحافیانو مضامین نه لیکل، خو ظالمان وو، د الله نه خو نه یریدل. نو دارنګه بل دپاره هم خطره شته، د یهودیانو ملیانو به حکم نه بدلو، د دنیا دپاره تورات به نه بدلو. نو شرط دی چې مفتی به ماغه سړی وي چې علم هم پکې پکار دی، خو چې تقوا موجود وي، ظالم نه وي، کنی فتوا به غلطه ورکړي، سر علم به غلطه ورکړي. او قاضی دپاره هم ضروری دی چې هغه ظالم نه وي، ولی کا عالمی فقیہی او دیر لوئی مجتہدی او اجتہادی علم و سرومی، خوچ ظالمی دا اللہ نے نیری گی، دا حرام حلال تمیز نہ کئی، کبائروں کی مبتلا دے، دا آخرت تا عذاب یر نشتا گر کے دیر لوئی عالم دے فقیہ دے مجتہد دے پا دین کی او تا قاضی مقرر کی نکسو ورسل روپے ور کی نو مسئلہ دا اگر پارا بدل لگ رشوت واقعی اور فیصلے بغلطی کی او که ناپوهی نو د هغې خو لا اصلاح هم بیا کېدی شي، چې زه څوک به پوه کړي نو هغه خپله فیصله به بیا پرېږدي، رجوع به وکړي چې زه مخکې فیصله کې خطا شوی وم، خو چې پوهېږي او فیصله غلطه کوي ځکه د الله نه یره نشته، دا ډېر لوی نقصان دی. نو قاضي به هم هغه سړی وي، مفتي به هم هغه کسي، او د مانځه امام به هم هغه کسي چې ظالم نه وي. او د ظالم روایت نقل کوي فاسق دی، نو هغه حدیث روایت نقل کوي نو هغه حدیث به ضعیفی کراوی فاسق، ذکر چې د صحت د حدیث لپاره شرط دی کراویان عادلانی، عدل د راویانو شرط دی، او ضبط کی حافظه مضبوط ایدام شرط دی، او اسناد کی متصل ایدام شرط دی، او په حدیث کی شذوذ نئی او معلل نئی ایدام شرط دی. او دیکھو فاسق دی نو کدے حدیث نقل کئی ہم باغ ضعیف حدیثی اب قبلی گی نا، او کدے گواہی ور کئی نو گواہی بھی ہم نقل دی. البتہ قرطبی دا وئی مسئلہ کو صحیح بیان نہیں گی نا، کہ فاسق دخل فسق پا وجہ خود بخود معزول معزول کی گی نا، ترسو چے کافر شوے نہیں، وہ کفر بواح مبتلا شوے نہیں، نو امیر بئی اگر چه فاسق نا اہل بئی خو پخپل نہ معذول کیگی تر سوچ اہل حل و عقد معذول نہ کی، او اہل الحل والعقد والو بلے واجب کی چه دے معذول کی، واجب العزل دے خو پخپل نہ معذول کی. ابن الحمام حنفی المصائرہ کیوں لکھی لی دی کہ یجب عزلہ، اپ یو روایت کی را اپ یو بعض کتابوں کی راضی یستحق العزل، قال مصائرہ کی یجب لفظ را غلط، فاسق معذور کول واجب دی، خو تر سوچ معذور شوی نہیں نہ پتہ بہ حکومت کئی پخپلہ ہونا معذور دی، او اهل الحل والعقد ده مسلمان قوم ذمہ دار خلق، او ده مسلمان مسلمانان و مستند نمائندگان ده اهل الحل والعقد دی، اگر ورا گل شی نو معلوم دی مخبر نہ معلوم دی، نو معلوم شوا کہ عادل وی تا تما انی جاعل فی الارض خلیفہ تن پر تشریف دوران کے دا خلافت اسلامیہ او دا خلیفت المسلمین او دا امیر المومنین دا جوڑے دو دا پارا دا شرائطو
او د صفاتو خلاصہ بیان کړی و هغه مستحضر ساتھ. او قرطبی هم دا دې بیان کړ چې یو شرط شرایطو نه دا دې چې فاسق نه او که کافر شي بیا خود الخود خدا خود فاسق خبره کړ چې مؤمن وي خو فاسق نو مؤمن فاسق هم ظالم دی او کافر هم ظالم دی او مشرک هم ظالم دی. خود یو ظلم زیاد دی بل ظلم کم دی یا کلی مشکک دی استاد منطق په جبا کې دی چې نوم یو دی خو درجو کې فرق دی ظالم اهل نه دی فاسق اهل نه دی. نسب بنی امامت نہ ملاوی کی جد ابراہیم اولاد ہی نے امام بئی نزادی تا اشارہ دا کہ بنی اسرائیل و تاسو ظالمان شوئے ابراہیم اولاد ہو یائے ابراہیم علیہ السلام نسیخ ہو یائے نسب ہم دیر اچت دے خاندان ستاسو دا پیغمبران ہو دے دا مگر تسلیم ہو او دا فضیلت یقینا ستاسو شتے و تاسو ظالمان شوی ہے. او ابراہیم علیہ السلام تا اللہ ویلی ہو چکا استاد نسل نئی خود ظالم شی نو امامت نو مازول کوما اغب اہل نو امامت نئی نو اس امامت تا سنو منتقل شوئے دے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اور اغب امت تا نو کتا سو بری محمد علیہ السلام ایمان راولو نو تا سو با امامان شے اکس تو نراولے نو استا سو بنی اسرائیل امامت اس ختم دے تاسو میرٹ جدے اغا ختم شوئے دے اہلیت ظالمان شوئے ہے شرک کوئے کتابونا بدلوئے احکام بدلوئے حلال حرام تمیز نہ کوئے دنیا پر نارواؤ فسق و فجور کے مبتلا آئے عقائدم دے شرک دی عناد کوئے حسد کوئے دینم بدل کو توراتم محفوظ پاتے نشو ستاسو دا تحریفاتو دا وجنا دا تول استاہو ظلمون دی سے یود وقو نن نو اہل نئے لا ینالو اہل اس بار وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَسَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنَا او یاد کا آغا زمانہ چی گرزولی ومگا بیت اللہ مرکز دا توحید دا تول خلقو دا پارا مسابتن مانا مرکز توحید مرکز د توحید د ټولو خلقو د پارا و امنا او زید امن مصابتن په لغت کې مرجعن ته وایي